او کرونا دا لاس بنا ملاوخی جنازہ کی شرکت بنا کے ہاں دا بیمار پرسی بنا کے پیغمبر فرمائے حق المسلم علی المسلم خمسن دا بیمار پرسی بکے جنازہ کی شرکت کے وایا دا پیغمبر بمنے کہ دا پوڈریانو ڈاکٹرانو بمنے دا چا بمنے امریکاوی بی حیائی عام کے زمانے پر فرمائی حیا عام کے امریکاوی زنا عام کے زمانے پر فرمائی نکاح عام کے امریکاوی 6 فٹ فاصلہ رکھیے زان نشے زمانے پر فرمائی دا زان نموز نہ دا جن موز افضل دے امریکاوی لاس بنا میرا وخی زمانے پر نبی فرمائی مصافحہ کول زمان سنت تھی دا امریکی منے کہ دا نبی منے بحیریا ٹاؤن اسلام آباد E11 کی زمان بیانو مرگری استقبال تولاڑو موٹروے باندے ٹول لاس میں لوکو یو کسر سر دا لاس پزے دا چل وکو مارتے what is this ہاتھ نہیں ہے کہ ہاتھ گر گیا ہے ماتوی مفتی صاحب کرونا ہے میں نے کہا کاپ کو ہٹا دو صرف رونا ہے کیا ہے اس ملک میں ایک آدمی نے کہا تھا رلاؤں گا کہا تھا کسی نے یہ کہا تھا کس کو یاد ہے شامٹون خان کس نے کہا تھا رلاؤں گا وہی اسکیم ہے وہی پلاننگ ہے وہی ایجنڈا ہے لیکن کہ یہ رولانے والی بات تم سے دادا نہیر شی او تاتو چی کرونا نہ خبر رونا ہے تاجر کے لیے رونا ہے دکاندار کے لیے رونا ہے پروفیسر کے رونا ہے ٹھیکیدار کے رونا ہے توجہ ماتا متوجہ شی دا مسئلہ چاوری دلی چیو مسلمان بل مسلمان سر لاس ملو کی لاس پری خودونو مخ کی سے چل کی گی چی دا مسئلہ چاوری دلی لگ لاس سچت کی دا چی چا لاس سچت کدی نہ داوری دلی تکم سے کابل کی کپا انڈیا کی یو مسلمان چی بل مسلمان سر لاس ملو کی لاس پری خودونو مخ کی سے چل کی گی دا گناہونا چی ماپ کی گی دوڑی گی ریجی گی غرزی گی دا گناہونا غرزی دا چشموں کی خکاری دوربین کی خکاری دلی باٹرے پا آلات و جدیدوں کی خکاری زوایم چی گناہونا غرزی گی کرونا دن پکی او غرزی گی لاسونا ملاوہ خیر زبا لاس ملاوم زکا ٹکڑے کے گم ٹکڑے دشم زکا شہید کے گم شہید دشم ماتا چی کم مرض لگی او دی لگی زبا دا پیغمبر پا سنتو بانے زان قربانو تکبیر تاج و تخت میں نبوت توجہ تلا زکا میں ملاوے مل نشم تپکی لاستا نیغ کی گی علماء شہیدان شو یو دا مسئلہ یو طرف تا پتہ لکھیا زمان دا پیغمبر سنت طریقہ کی دا او بل خود امریکی دا بل گیٹس دا سوچ او دا نظریہ کی دا برطانیہ کی دا زیم دا تلی کم طرف تا چی زمان دا نبی سنت طریقہ دا آغا طرف وزنی دی آغا طرف پائی دی دا سنت مقابلہ کی دا امریکی سے حیثیت شتا دا پیغمبر تعلیمات مقابلہ کی دا برطانیہ سے حیثیت شتا دا دی امریکی سخاچت سیلزدانان دا دی سے حیثیت شتا او ہاتھوں کو دویا کرو اور 20 سیکنڈ او بار دا دی سیوزگاریم دا اللہ سوینزر اسلام کے شتک نشتا او پختنو ستا دستور داو تا پا دا روٹین مخ کی لاسون وینزل تا تا پس روزو تبلیغ کم دا خبر از دا کری روٹین مخ کی لاسون وینزل نو چول دا روٹین پس لاسون وینزل او چول دا زمان دا پیغمبر تعلیمات دی کندی ما تا با امریکاوی چه لاس وینزا ولیز پختون نیم ما تا با امریکاوی چه لاس وینزا ولیز مسلمان نیم زمان دا پیغمبر تعلیماتو کی لاس وینزل شتک نشتا سنت دینو گانا شریعتو گانا خو خپا کی گئے ما نہ تالا سنو وینزل نہ ما وینزل خوچ دا امریکی ڈاکٹران ہوئی چھ کرونا سے بچاو کی ہاتھوں کو دویا کرو اور 20 سیکنڈ ہر سڑی لاس وینزل تمرا زور ورکو پیشاور کم دا صابون تبایو تا چرتا پا خوب کی سینیٹائزر لی دلیو او خوب پختنو خپا کی گئے ما دا اللہ دا رضا لاس ملاولم پری خود او چھ سیب را کوزی کی دا گاڑی نا لوشنی موشنی لگی لام علیکم یہ دیوا او چھ بیا گاڑی کینی بیا لگی بس یقین جوړ شو واوا خان شوم اوس تاسو نه تاسو کوم یو سړی ماسک واچو پاکستان کې به جرمانه ولګیدا پېښور ته بل لاړم فاین دې 5000 7000 10000 جرمانه دا کینډ ایریا ته چې ان کېږي آوټ کېږي جرمانه دا تاسو نه تاسو کوم مسلمانان یې جماعت پرې دې تنظیمونه پرې دې پاټې پرې دې لیډران پرې دې راشه
اوپن اسلامی سوچو کا ماسک دی واچو یو سړی چې په زلا کې زنا کې په قتل کې په لیواتت کې په سود کې په رشوت کې مردارۍ کې مبتلا ای د دې ګناهونو د وجې چې د الله د طرف نه کوم عذاب راځي دا ماسک عذاب واپس کولی شي په دې ماسک کې دا طاقت شته په دې ماسک کې دا قوت شته چې دا عذاب واپس کی نو دا د خلکو عقیده ولې خرابې ګناه په ماسک نه ختمېږي ګناه په توبه ختمېږي خلکو ته وایي توبه وباسه د زنا نه توبه وباسه د لیواتت نه توبه وباسه د سود نه توبه وباسه د رشوت نه توبه وباسه وایي پاکستان والو که معیشت دی سودی کاروبار دی سودی روزگار دی د انډر پلیو د سنگل شاو د ډبل شاو ګډوډ مصارفت کاروبار دی ګندو ذهن دی ګندو سوچ دی ګندو ماسک د الله عذاب واپس کولی شي ما په مخبره کې دا اشډیو د وابډې وفات شوی ما مخبره کې بیان کو ټولو دا شامټونګان خلک سارو ته چې وایي چېرته پردي شاوتل کې خوله نه وایي ښه پته ولګېده ستا خپل پټې زوړ شوی دی هر رسول لکم خپل پټې یې زوړ شوی دی پته لګېدلې پردي شاوتل کې خوله وایي راوایي پردي شاوتل کې دا خلک او عجیبه کار دا دی انسان چې راکاږي هغې ته اکسیجن وایي او چې خارج کوي هغې ته څه وایي راور جوړ کې سم پره پیدو شي ته پس ورلاو شومه غرق شومه تباه شومه ماسک دې څه که ماسک بیا هلته وایي الله شته که نه هلته الله شته وایي د ماسکونه به چلی که توبه به وباسې ماسکونه به چې که توبه وباسې هیټم یې طاقت کښېنه مړه هیټم پاکستان چې محفوظ دی دا د دې مدرسو برکت دی بولو زما بیان لای زه د جماعت په کونج کې نه کوم 1 لاکھ نه زیات زما فالوورز دي زما پیج بند که وایي دا د کرونا خلاف دی چې پیج بند که ما ورته زه د پخوانۍ زمانې مولا نه یم زه 2021 انټرنیشنل مولا یم ما پیج په بله طریقه بیا کوله وکړه